حیران وم دا څو څه سره تښتېدو او په دغه وخت کې روح مې له بدنه تښتېدو او ملا په جنازه کې چې د قبر حال بیان کو نیله خواري ومړی د کفنه تښتېدو او اوس پوه شوم په دې چې قصوروارې مور او پلار و د ده څه ګناه نه وه که واده نه تښتېدو او منصور چې د محفل لاړ شو نو چا رقیب ته ووې انسان و خامخا به د غوایې نه تښتېده او آخر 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 پما تا د خلق خوا یا خشوا آخر جدا شد دنیا د خلق خوا یا خشوا چد لحدا خواک می ودر دن چغه کړه خشوا چ مړ شو ل اشنا د خلق خوا یا خشوا بیگا په خوب کې را لغله چې روانه شولا بیگا مې چغې کړې بیگا د خلکو خوا یې خشوا د ملنګې جامه کې بیا چې هغې ولیدما د ملنګې جامه کې بیا چې هغې ولیدما ویل شکر دی چې بیا د خلکو خوا یې خشوا تا هلته جړل پخپلا بے وسی ما دلتا هلته پتا دلته پما د خلکو خوا یې خشوا اخر د ژوند لارې دې بیلې کړې د ژوندا پورې دا دې څه وکړل بے وفا د خلکو خوا یې خشوا نستا پر اٹلو خفنا خو خفا پدیشم منصور چلاڑ شو بے نوا د خلق خوا یا خشوا سیوا تو دې دې